تر اویا زیات پاکستانی عسكر هلاک شول. بلوچانو تازه پر پاکستانی پوز قیامت جوړ کړی. بلوچ بیلتون پالو تازه د پاکستانی پوز په اړه څه ویلي او څومره پوزیانو ته مرجوب لاړولي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ. او زموږ چینل سبسکرایب کړئ درنو لیدونکو. السلام علیکم. د بلوچ بیلتون پاله ډلې د بلوچستان بولان درې کې د خپلو عملیاتو د جزئیاتو په اعلانولو سره وایي چې د یادو عملیاتو په ترڅ کې د یو شمېر لوړ رتبه مامورینو په ګډون اویا تنه پاکستاني سرتیري وژلي او لسګونه تنه یې ټپیان کړي دي. د بلوچ بیلتون پاله ډلې ویان جنید بلوچ رسنیو ته پاستول شویو معلوماتو کې ویلي چې یادو عملیاتو دوه ورځې دوام وکړ او پکې 315 یا بلوچ بیلتون پاله سرتیرو او 12 تنه ځانمرګو بریدګرو برخه اخیستې وه. جنید بلوچ زیاته کړي چې د یادو عملیاتو په ترڅ کې سرتیرو شاوخوا 80 کیلومتره خاوره تر خپلې ولکې لاندې راوستې وه او د خپلو دیارلس سرتیرو وژل کیدل یې هم منلي دي. د بلوچ بیلتون پاله ډلې ویان په وینا د یادو عملیاتو موخه دا وه څو د پاکستان حکومت ته دا پیغام ورسوي چې دوی د هرې برخې او هرې سیمې د ولکه کولو بشپړه وړتیا لري. له بل پلوه د پاکستان پوځ بیا وایي چې یاد عملیات یې پر شا تمبولي او یوازې 15 تنه پوځیان یې وژل شوي دي. دغه عملیات داسې مهال ترسره کیږي چې تمه ده یوازې یوه اونۍ وروسته د پاکستان عمومي ټاکنې ترسره شي. بلخوا د پاکستان بلوچستان ایالت کوټه کې د سړک د غاړې مین په چاودنه کې یو تن وژل شوی او یو تن ټپي شوی دی. د راپورونو له مخې یا د چاودنه د کوټې اړوند سبزال سیمه کې شوی او د پیښې قربانیان ولسي وګړي دي. د یادې پیښې مسؤلیت کومې ډلې لا تراوسه نه دی منلی، خو دغو سیمو کې ډیری بریدونه د بلوز بیلتون پالو لخوا ترسره کیږي. دا چاودنه داسې مهال کیږي چې تمه ده یوازې یوه اونۍ وروسته د پاکستان عمومي ټاکنې ترسره شي.